ربنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه تنيك أعمال نبركات خبر مشهور كروا رب العالمين فرمائي چه انسان نیک عملو کلا نیک پنیغا اللہ ترسی الیه یسعد الکلم الطیب کسوک ذکر کئی سوک درس شریف کوئی سوک تلاوت کئی سوک لیکی کئی خیگل کئی دا فوراً اللہ ترسی والعمل الصالح یرفعه دارنگی چه سوک نیک عمل کئی دے سارے گنا اللہ ترسی گی چاہے اللہ تو رسی گی اللہ پہ خوشحالے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ کم انسان سار بخشی دے پر طول اندامن دا اللہ صدق لازم دا جب دا خدا اولوی نعمت تے سترگ دا خدا اولوی نعمت تے وگون دا اللہ اولوی نعمت تے لاس دوالا دا خدای نعمت خپی دا خدای نعمت زلد دا خدای نعمت سر ظاہری اندامون دیو سر باطنی پت پا دی طول اندامون دا خدای شکریہ لازم دا پس ترگم دا خدای شکر لازم دی پا غگونم دا خدای شکریہ لازم دا اگر شکریہ سدا کسوک ذکر کئی دا خدای شکر شو کسوک پا غگونو دا دین خبر آوری تا دا خدا شکر شو کسو پستر گو نیکو تاو گوری قرآن تاو گوری تا دا خدا شکر شو. نبی علیہ السلام فرمائی چه چال دا پیسے ورکلے تا دا اندامون شکر شو او چه اسم دن نکی گی نوی چا سر خی خبر خوکا کرن دام نکی دا اللہ پی خوش آلے گی دام ستا دا اندامون شکریہ دا اوی که چا سر خوگی او خی خبر نشی کولی نوی ضرر خوچا تمرا سوا کرن که مسلمان سر ده خی خبر اکلی دام نیکی شوا که مسلمان ده ده خبر ضرر نبچ که پا جب او پلاس ده و تا ضرر اونر سو دا بیا نیکی دا پا ده بیا اللہ خوشحالی گی و دستا دا وجود دا دامون شکریه دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل معراج تلا مشہور حدیث ته او بیا کلا واپس راغنو حضرت بلال رضی اللہ عنہ تا فرمائی چھے بلال تصد آسے عمل کے یو عمل لا توخا چھے تص عمل کے ولد اللہ رسولہ ویچ جنت تا داخلے گم ندزان نمخ کستا دا پیزار کشار ہو رو سمرا لوی خبرت ولا خبرت ندا گرد دلتا پزمکو دا پیزار کشار دیزا التا ہو رو او ځان نه دې مخکې اورم. طالبان سوال کوي چې دا د پیغمبر علیه السلام نه مخکې ولې اورېدلی کېږي؟ نووی خادم د خپل مخدوم نه د استاد نه د خپل مشر نه مخکې روانې لار ورته برابروي. نو ستا کشار هلته اورم سا عمل کې استاد زړه کې به راځي چې یاره دا خو دومره لویه مرتبه حضرت بلال له خدای پاک ورکړه نو دا به چېرته دې څه لکونه کرلونه خیرات پکې یا ټول شپه به منځونه کوي یا ټوله ورځ به روجې نیسي نو ورته څه وایي؟ وایي د الله رسوله یو نیک عمل کوم ادا چې کله م اودس وکړم هغې نه پس دوه رکعته لمونځ کوم تحیة الوضو ورته وایي.
دو رکعت منز نبی علیہ السلام فرمائی دا پدا قصید اللہ خدا دا مرتبہ در کرنے بلے پوٹینے عمل دے او دست دیو کو دا نفل ٹیم بیو دو رکعت دے اکلل تحییت الوضو کما زگر نپس مانزا نپس او دست کیا نو نفل نسے کی گی پروانش تا نکی گی نفل ٹیم نہ دے کسار منز شوی دے او دا آغی نپس تا کیا نبیا نفل نکی گی یا سار ور خطو وقت کی یا نور چی پسر ادری گی زوال کی یا نور پریو دی دی وقت کی مکوا باقی جی او دا نفل و ٹیم دی او تا او دسو کو دو رکات نفل دی پدیر نیتو کرل چی نبی علیہ السلام سنت تی او خدای پی مال مرتبہ را کئی نو دو رکات باندی دو منٹ لگی سمرا لوی ثواب پی ملوش تحیت المسجد ولا نیکیت منتری را معمولی خکاری جمعات تسالی داخل شی نو کو جمع تیاری خو جمع دیو کی جمع تیارا ندا مکروح ٹیم دے نو خیر دے ذکر کوا درود شریف وایا او کا مکروح ٹیم ندے او جمع تیارا ندا نو دورا کاتا نفلو کا دے دا تحیت المسجد وائی پریم اللہ خوش آلے گولا دا بازی نے کہ دیری پوٹے نے دی یا جمعات تا داخل شو دا خپے خیخ پدے مخ کے کلا او نبی علیہ السلام باندے درود شریف تے ہوئے بسم اللہ حدیث کی دا سمرازی بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ او بیادادی وی اللہم افتح لی ابواب رحمتک خدا ما تدخل پر رحمت دروازے کو لوکلے دا پدے سستلکے گے خونا پوٹے نے گندنی کی دا واللہ پی خوش آلے شو او چکل جمعات نبہر اوزے نبیو آیا بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ او اللہم انی اسألوک من فضلکا خدا زدن اخبر فضل غوانا دخو یادیگی پاسانا یادیگی کسا اللہ قرآن وردکن ورد الفاظ یادیگی ہوکا من لگ محنتو کو من استاذ سر جمعات کے ناس توی دے جمعات دا داخل دو دوارا تو آیا اید تو یو یاد دکلا او دا جمعات دا وطو دعا تسبیح را تو آیا دعا را تو آیا او اگر تا یاد کنو پیو سات کری یادیگی علمان دا فیدہ والے کن لگو نی یاد کہ پٹینے نی کی دا اللہ پی خوشحال شو دا پیغمبر تابداری پا کرالا او نبی علیہ السلام فرمائی چی کم زمانہ کے پسنت و عمل ختم شی لقدی زمانہ کے پسنت و عمل ختم شی ویرے چی دی کم زمانہ کے دا پیغمبر پسنت و عمل ختم شی او یو انسان دا پیغمبر سنت جمدی کی خلق و توخی عمل پی خپلو کی بل توی عمل پیو کا دلب اللہ دا سلو شیدان و ثواب ور کی بولے نیک عمل پاتی کی گی نا پٹے عمل دے رکوٹے نے عمل جمعات ترانا نواتے او آغا دا کور نرا روانے او لکے دے سوچو لگر دی پردی ولی پردی سوچو نکے دا گناہ ولی کے لکے دا سوچو کا چی یارا کا پلا رسوک ناس تو مخی لرال زبو السلام علیکم دا بوتا ہوئے یارا کا پلا رس دا سے خراب شے پرو تو لارے نبڑا ریتا کم دویم خبر شوا دریم سے دی جمعات ترانو زم خیخ پا بدن نکم واپس چی تیرے اوزم گسا ببار کوم او چی اوزم نو زبا دا جماعت دا داخل دو دواویم او چی اوزم دا جماعت دا وطو دواویم او چی جماعت تا نن اوزم دورا کاتا تحییت المسجد باوکم او بیا که مسلمانان ناس تو سلام با پیوا چوما بیا با سنتو کم انتظار باوکم دا منستی اللہ ثواب را کی او منز بخط طریقے سرو کم واپس برازم دا دمرن یتونا دیو کرل دمرن یتونا اس دا کورا رووتے و ناگانا سا مسئلہ پی خشوا اور جمعات ترانا لے بلغ دا خطرناک مسئلہ دا تا پی خشوا اور رو دا رسیدی جمعات تا اللہ بدا دے ٹھولو نیتونو ثواب دلے دلے کلو خدای پاک پر ورد گا خود تالا دا رحم بانی لٹے کن لیکن منگ خلق سکو منگ دا دنیا پا شغل کی مصروف بعض سالے خود دا دنیا اگا کارو کی چی دلے خود پیسے لاز تراشی کن لیکن بعض انسان فضل وقت تیر کی بیدایا و اخلا پا دلارا چی ترا والی ذکر نشک بولی اسم زیکن نجو مرگری سر گپ شپ لگی نو تسبیح لاز کے ذکر رکا کرن درود شریف وائی پا نبی علیہ السلام کرن یا جمعات کی چی کہنے پا جمعات کی فضول خبر کہ یا گر تکین اللہ یاد کا کرن دا اللہ رسول یاد کا درود شریف وائی تو گورا چی خدا رحم کئی کرن پوٹے نینی کے باندے بازی وقت کے پروردگار انسان لدمر الوی احسان او کی اے یا سلی عیسائی دی عیسائی او خز یہودانا دا دوالا کافر دی دا سلی او خز دوالا دا امریکی دی سلیم دا امریکی او خزم سلی عیسائی او خز یہودانا دا او دا دوالا دا تیلو پہ او کارخانہ کی نو کریو بدلی او شب جدیتا
دلتا تقرری اشوا دا ماهرین دا دی انگریزان و صدق پلو مقاصد دا پارا پا دی بار ملکونو کم لگیا دی خپل کار کئی بدیو شوا جدیتا دا خضا وی چه زمان دا خاون بدیو شوا جدیتا و جدیتا را زیرا دیر خدا دا مسلمانان یو ملک سیل بمکو او تنخوابم زیادش چکر بمو لگو وی جدا که دا تیلو پا یو کپنه که زمونگا عارضی نوکری دا ممتو لگی دا او اگه که من لگی آیو دیر ایو وی مونگا بار رو تو بازار تا چکر بم لگو وی ما با پا دی جدا که باز داس خلق لیدل که داغی بس ناشنا گند جامو و ناشنا لباس پاو سرو بداس سپین سادرو نو لانده بم لنگوالیو دا پاسم سادر لکه سوی که عمره لو حج دزی سر سر تو چه غیوال لبیک او دا خضو بم املی دل که داس سپین رومالو نو بی پسر بانده تلیو مخونه بخکارو او خاص گنده لپتاو خاص گنده سادر و برقاو دا با میلی دل که داسه پا گاڑو که بطلل و راتلل با نو خاون نمیو دل تا پوسو که چیه سریا دا سوک خلق دی داسه سه لیونیانو گوند جامعه چولی دی لنگو دا کم پرتوک نیشتا لنگی والی دی او کمیس نیشتا آغی پا زیزان نسادر تا او کنی سرو نخکارا دی او دی خدم سه مخصوص بین لباس پسر کرده چه دا پا مسلمانانو که کم قوم دی تا کم اندالا دا سر دلہ ندا نسا قوم دی دا قوم نخا ندا خود دی نمخ که دا جدی نمخ که یو خار دی اغیطا مکہ وی پاگی مکہ که دوی یو دا عبادت زیده او کال که دا دی پاگی مکہ که یو خپل میله لگی یو اختر لگی نو دی دا نور و ملکون و وطنون و نرازی و خپل میله که و پاگی خپل اختر که شرکت که اغی حج نسا قبر دی اغیطا خود دا حج دا سخکار دا که چی یو میله لکه انگریزان خوم دقا میلو پسی و دقا سیل و سپات پسی گردی نو دادل تا دی یو تهوار دی یو اختر دی یو میله دا او کال پا کال دی اغا میله لرازی اغا تهوار لرازی وی دا انگریزان خود دا سیل شوقیانی وی ما اتو چه سریه من نوارو چه دا مسلمانان دا میله وینو دا سیل وینو دا عبادتی وینو چه دی سنگ عبادت کئی وی خاون مراتوی چه اغیطا اغی خار تا غیر مسلم نپریدی صرف مسلمان با داخلی گی کافر غیر مسلم چی مسلمان نی نپریدی او واقعی دا جدیه نجی سالی مکی مکرمی تا زی ندغه دا که دا لاری نیو بل روڈ بیل شوی دی او غط بوری لگولی دی اون پا عربی که اون پا انگریزی که عربی که پا بوٹ غط لکلی دی چه ممنوع الدخول لغیر المسلمین چه غیر مسلم با پدی دن نزی او انگریزانو دا پارم بورد لگوله ده چه کم غیر مسلم نی اغی دا پارا دل نو انتری فار پپدی دن نزی او انگریزانو دا پارم بورد لگوله ده چه کم غیر مسلم نی اغی دا پارا دل تکی نو انٹری فار نان مسلمز چه کم غیر مسلم نیم دا اغی دا پارا دل تا داخل دل ممنوع دی نبذی دا غرنگی دا مدینه نا چه کم گاڑی را روان دی او مکی تا را نزدی شنو التبیا دا غسی بودو نا لگی دلی پلارو طائف نا چه کم خوچ صبر لار مکی مکرمی تا رازی یا مدینه شریفی تا دی مکی مکرمی مدینه منوری تا غیر مسلم نپری دی یا رجل زخو چه داخل بورد میکلو لیدلی دیو او گورم ورطا نو دا خدای دیر لو شکر ادا شکر دی خدایا چه من مسلمانان یو چه دا پا بندی خورا ماندی نیشتا که من کافر و مسلمانان نوی او دا پا بندی پا منگم بکی پا دی دن نبنه دی تا تتل بندی سبا دا خبر با نوی ما تا می خاون وی چه دی خارون تا خار تا سو غیر مسلم نپری دی وی ما او تا وی چه دا سکار بکو دا یو تماشا کتل غواړي ته به هم د دی د مسلمانانو د دې سړو په شان جامې لباس به واچوې او زه به یې د دې ښځو په شان لباس واچو او ټیکسي به وکړو ور به شو که په لار کې ونیو نو موږ څه پانسي کوي خو واپس به راځو که نه
او کرا باندې پولیس والا پوی نشو نو ور بشو سیل بو کو جلا د مسلمانانو څنګه سیل دی دادی مذهبی اختر څنګه خاون میو ډیر خاله وی غم ځان لا جامع لري کړی هغه لنګونه وال یو لنګ لاندې صدر د پاسه او امام هغه د مسلمانانو جامع واچولې او اثر باندې سپینه لوپټه واچولا او یو ټیکسی سره خبر وکړ چې موږ مکه ته ځو لیر خاله وی مکه ته روان شو اتفاق دا و چې لار کې باقاعده پولیس ته چیکینګ کوي هغه پولیس کله خیالی کله گاڑی چیک کیو کله نه خوځي وی اړو ته موږ گاڑی چیک نکا او نه مکه ته لاړو چې لاړو ځان ته پوسکو خلک روان شکیان نشي معلومات لرو چې خلک کم خوازي هجه څوک دغه جامو ولا لباس ولا خلک په کم تلل موږ ورپسې روان شو یو لوی بلډینګ دی آبادی د پاغي وردن نشو موږ هم ورپسې دن نشو ولی زمون خیال نی خود انګریزان یو شیر نوٹ کوي هغه ریکارډینګ کوي باقاعده نوٹ کوي موږ خو هیڅ ته خبر نشو وی چې ورننه وته په دروازو یو برنده ده هغې نه پس بله برنده ده هغې نه پس بله برنده ده هغې نه پس بله برنده ده هغې نه ورکوس شو ورپسې خلک هم ورکوس شو چې لاندې سینګ په پولو کوس شو نو یو میدان دی او په هغه میدان کې یو کوټه ده او په هغه یو توره کپړه پرته ده هغې لاس پې پروت دی نه بازار شته نه چغې شته نه څه بل څه شته هغه کوټه چې هغه تور غلاف پې پروت دی د هغې نه ګیر چاپېره خلک تاویږي اوس زه څوکم سړي ته زه به څه کوم موږ به څه کوو موږ خو دلته څه وکړو یو سایډ ته موږ دواړه یو غاړې ته ودرېدو او دې کوټې ته ګورو دې مدرې چې وګورو چې دې کوټه کې د چا قبر دی په دې کوټه کې څه دي دا خلک تاویږي د دې مقصد څه دی څه شی رانیسي څه شی راخلي چا سره کار دی څه وایي خلک روان دي تاویږي او چې موږ اندازه واغېشته نو دا خلک لګیا دي د خدای نه سوالونه کوي چا لاسونه پورته کړي دي الله ته واقعي هر قسمه قوم به پکې وویني خشته به مو ویني او بدرنګ به مو ویني لوړ به مو ویني او کوټېنۍ به مو ویني طواف دوران کې یو بوډا سپین ګیري سړی دومره کمزور و چې د ګرځېدو نو غریب سپین ګیري نو په بیم بیم ګرځېده او داسې بوډا و چې زما په خپل اندازه به دې د سلو نه وړېدلې و د ګرځېدو نو بلکل په بیم بیم ګرځي لکه دا څنګه چې دا حیوان ګرځي خو غریب لاسونه هم سم نشو لګولې نو کله به بیم شو کله به کېناست بیا به په توخېدو شو او دې سړي به صرف یو چغه واله الله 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 دا چغه واله نو ما ورسره ځان ملګری کې ورسره ودرېدم ملګرو ته مې چې د دې مظلوم او د دې بې کس او د دې عاجز او کمزوري دا اواز به خدای نه قبلی دا خبر به د کوم نه راغلي په څومره تکلیف راغلي او دې تاویږي د الله د کور نو یو الله ته چغه وای الله خدای مهربانه بادشاه دی الله خو د مظلوم مددگیر دی الله خو د بې کسو مددگیر دی نو داسې خلک بم پکې وینې بادشاه بم پکې تاویږي جاړي بګدا بم تاویږي مالدار بمې غریب بمې زنانه بمې نارینه بمې او څوک په زوره لګیا دي دعاګانې کوي او څوک خاموشه سره لګیا دي دعاګانې کوي چا پکې قران هم لاس کې نیولې تلاوت د قران شریف کوي څوک ذکر اسکار کوي څوک پکې د لبیک اواز هم کوي وی چې دما او د خزمې د کوټې تداسې دي خاون مې د خزوي او قتل او دا منظر ګورو دا خو بل څه نشته دا خو تاوی ګره د کوټې نه ټول خو دا خو معلومی کیږي چې دی خدای لره غلی دی الله د دې خلقو نه خپل د خپل خدای خوشاله ای لګي او صلی چا نه خپل شي دی ولا کور تلل شي او د کور در ولا ونی سي چې یاره ما نه غلطی شوی دی ما معاف کا نو کې او صلی ډیرم شومی نو چې کور تور شي سبا خامخا در کی او کې او صلی ډیرم پزله سختی خو چې ته کور تور شي جرګه دی ولا بوت نه معاف پدې کی دینه خدا معلومه کې دي مسلمانانو زړه کې دا سوچ ته چې موږ خپل خدای خپه شوی دی دا خدای راضي کول غواړي دا خو خدای له جرګه کې راغلي دي دا خو خدای راضي کوي خدای خو انګریزان هم مني کنه دا خو دې خپل خدای راضي کوي او غیر تاویږي به په دې سوچ کې یو دم چې زه اوس مې قتل نو زما د زړه دنیا بدل شو دا خدای وای بالکل بدل شو دنه په ځل کې انقلاب راغی بالکل پوره انقلاب د خپل لباس تا ګورم ټول عمر مې بربند لباس اغوستو انګریزان خو بربند جامې چي
ټول عمر ما بربنده جامه چولې ده، ټول عمر زما پتونان او زما لاندې خپې دنیا لیدلې دي، ټول عمر زما مټې ما د مخلوق نه ندي پټې کړې، زما لاسونه او سنګلې دنیا لیدلې دي، زما مری او زما مخ او زما سټ او زما ویښته او زما سینه دنیا لیدلې ده، حتی زما خېټه هم خلکو لیدلې ده، داسې جامې مې چولې دي، بربنډې جامې مې چولې دي. یو نفرت زما د خپل لباس نه پیدا شو چې انسان بنده دا دې څه کړي دي، دا مخکې دې څه ځان ګنده جامو کې تیر کړی دي، دا څومره ښکلې جامه دې چولې ده. جامه خدا ده، ډول خدا دی چې دا نن ما کم حاصل کړی دی او ما ته ځان د دې ټولو خلکو نه یو ډول ښکاري، او چې مخکې ما کم لباس استعمال کړی دی هغې له مې نفرت پیدا دی. یک دم می بس چې بیت الله ته وکتل نو بس زما دا نظر رسان تراخ کړ دې کوټې، او داسې نظر زما راخ کړ چې زما د زړه دنیا بدله شو، زړه کې درنه زما انقلاب راغی، او یک دم می سترګو نوخ کې روانه شو. جالم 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 اوس دا کوشش کوم چې د خاوند نه تپوس وکړم، خو خوله کې زما د خبرې طاقت نشته، زما په دې سټ کې طاقت نشته چې د خپل خاوند ته ورتاو شم، مخ وروان چې استړیا دا څه مسله ده. داسې یو بل شان هیبت را باندې راغی، او یو بل شان نه باندې یو سرګردان راغی، یو سوچ را بدل شو چې ډېر سات مې وجړلو جړلو جړل، او د خاوند ته مې مخ ورواړ او د لاس نه مې چې در ورته پوس کړم چې مې وکتل خاوند مې سترګې بټې نیولې دي او په جلا سر دی، دا غم دا ګریوان او دا لمن دا د دې اوښکو نه لامده دي. زما خاوند هغه خاوند چې ټول عمر پتلون کې ګردن پرتوګه چولې دی، ټول عمر په بنین کې ګرځېدلې دی، او نن یې کمیس چولې دی، نن نه پرتوګ شته نه کمیس شته، پرتوګ په ځای لنګ دی او د کمیس په ځای څادر دی. ټول عمر پتلون نن لنګ، ټول عمر کمیس نیکر جانګې نن څادر. هم جاړې چې هم لږ څه برابر شو، زم برابر شوم، خاوند نه مې تپوس یې سړیا دا څه شی دی، څه څه محسوس ہے پړکې؟ وی ما ته وی ښه دی، زه خو څه بل څه محسوسوم. هسه لکه انقلاب دنیا د زړه بدل بل څه محسوسوم. هسه محسوس ہے ښځې دا دوه څادرې چې دا مونږ د ځان نه د لسو روپیو تو کړي دي کنه، یا د پنځو روپیو تو روپۍ تعبیر ته مې وکړ، دا معمولي غوندې دوه څادرې، دا خو نن ما ته ډېر بشبها او بې قیمته شی ښکاري. دغه پتلونونه نه خو دا ما ته بل شان ښکاري، دا خو ما نن د عزت جامه ښکاري، مشریا ما ته هم دغسې ځان ښکاري. او اس خدای ما ته خدا کوټه سه د دنیا یو بهترین او عظیم کوټه او عبادت خانه ښکاري، او دا چې کوم خلق چې لري تابعږي د دې خلقو دین چې اسلام وته وي، دا خو ما ته ډېر مزیدار او بهترین دین ښکاره کیږي. نو خو په ګن کې خپل وخت تیر کړی دی، اوس بس څه کوو؟ بس اوس خو دې کوټې نړۍ نه کیږي، زما دې نه خو نه زم زه خدای وي زما هم د دې کوټې نړۍ نه کیږي، دې نه خو مال بار وتل خون نه راکوي. یو سړی روان وم د کلکه د مټو نږدې خو راشه ایرورا، خلق چې اسلام قبلی دا غیسه طریقه ده، په څه طریقه به سړی په اسلام کې داخلیږي مسلمانېږي؟ به یو خو ډېر اسانه خبره ده، یو کلمه شهادت به اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، مونږ سره لږ غوندې روره ووایي شابه سې، ما سره هم دا کلمه ووایي، زما خاوند سره هم، او په هغه ځای خدای مونږ دواړه مسلمانان. سوچ کوم د بیت الله برکت دې بشکا انکار نشتا، سوچ کوم چې بیت الله په نظر د لوی انقلاب راغی اس انکار نشتا، لیکن شکل د مسلمانې د جامعې جوړ کو، شکل یې جوړ کو. ګور حقیقتا نه چې دې بیت الله لتل نو دا جامع دوی ځان له ظاهري شکل جوړ کو، د حرام په نیت نه دا چولې، د لبیک په نیت نه داخل شوه، د یو نیکه شکل جوړ کنو الله ایمان دوالو ته نصیب کو، نو چې تحقیقی نیکی وکړي نو خدای ورته خوشاله. دا هغه کې موسی علیه السلام زمانہ و چې کله فرعون او داغه ټول قوم په دریاب کې تباه شو، ټول تباه شو. یو سالو د فرعون په قوم کې چې هغه د موسی علیه السلام په خې کولی، موسی علیه السلام په څنګه جامې به واچولی، هغه سي کونټه به راوغښتا، او دا هغه پیښې به کوې نخرې به کولې، خلکو به پورې خندل. نو چې کله ټول فرعونیان هلاک شو دا پکې بچ پاتې شو، نو موسی علیه السلام الله ته د رجوع کوي، یا الله چې چا سپېره نه زه تنګ ومه دې پرېښود، دې خبیث نه خو زور کې ولاړم، زما نخرې به کولې او زما شکل به جوړو، زما پیښې به کولې، ادې پرېښو. نو موسی چې ستا شکل څوک جوړ کې، ستا جامه څوک جوړه کې، مال به حیا دغه جامې نه راځي، هغه جامې بچ کړه.
اغستا اغا شکل بچ کر نو گورا ظاہری یو شکل نمونه یو سالی جوڑا کی نو مسلمانه نو فیدہ رسے نو چه حقیقی منظر دے اسلام سالی خپل کی فیدہ برسے کی منو فیدہ حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دا علی سے امیر المومنین دے بادشاہ دے او یو قاضی دے شریح دا غنم دے قاضی یہ قابل و خیال سالے دے دے علی صاحب نے یو یہودی چا تزغرا گڑا بڑا کرے حضرت علی سے فوراً شریح قاضی تا درخواست دائر کو چھے رپورٹو کاغذ سر جل فلان کی یہودی سر زمان زغرا دا دتے مانا والا اولا دا اصول لاندے را رہے یعنی کہ امیر المومنین دے کہ یو دو پولیس والے لے گلے بچے وشا یہودی را والا زغرا دے پزور والے سوڑا بے ہوئے نوم بے زغرا ورکول آپ یو دو مسلمانانے لے گلے بے یہودی بے اسو ڈبم والے ہو تو بے بہم پیستے ہو زغرے بہم تیغشتے ہو خونا دا حضور پاک طریقہ دا ندر مسلمانے طریقہ دا دا چیو بل سلام اسے اختلافات اور لانجی پیخ اسے نو جج لبدی قاضی لبدی قاضی تے رجوع کرا میرے المومنین چی فلان کی یہودی سر زمان زغرہ دا اب اترا لوالے اس احمد انصاف جج دے احمد انصاف و دا عدل قاضی دے اگر علی صاحب تا ام سمن جاری کر او یہودی تیمو کہ فلان کی تاریخ پا دوارا حاضر شے دانا چی دا خو امیر المومنین دے دے با عدالت نسنگ حاضرے گی دل خوب از کور تا زمان نا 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 چو اس چی انصاف شو نو انصاف کی محمود و عیاز برابر دی بیا انصاف کی غریب و مالدار او مشر او کشر دا بیا یو برابر دی دیکھی بیا دویم خبر نی چی یہودی را غوالم عدالت تا نو امیر المومنین بام عدالت تا رازی علی صاحب بام رازی دوال عدالت چی دوال عدالت قاضی شریح دا عدالت تو آغا خپل منصب ناستے یو طرف تا ورسر امیر المومنین حضرت علی ناستے او بل طرف تا ورسر آغا یہودی والار دی ورد یہودی سر یو سب کیو درے علی صاحب دانو جتا ما یہودی سر برابر ہے تو زمان قاضی اس بدن پدے سات نو قریب عالم معزول بدے کم ریٹائر بدے کم ستا پدے بل قاضی باخلم دک پل کورتا تو بگی چا قاضی کرے ما قاضی کرے اس بدے بدل کم اس بدے لرے کم فوراً بدے ختم کم دی در اوگ اختم یہودی سا دے پی یوسف کی درو تو ماتا نگوی دے مسلمان کافر زغرب مانا پٹا کرے او زل پیغمبر علیہ السلام زمیم دے نبی علیہ السلام دے ترزویم بی بی فاطمی خاون دے امیر المومنین دے زمان تذلیل ولی کر نا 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 علی صاحب تا پتا لیچه ده زمان ده پیغمبر انصاف اندق کده ده ده شریعت مطابق ٹک کار کرده ده علم خام خود ره دل چه ده دل قاضی شریح تا پوسو که ده حضرت علی صاحب نا روای امیر المومنین تا ده سه دعوه ده وی ده سر یه ازغره ده ده چه و سر اللہ سا زمان ده نو قانون داری چه مدعی نبا گوان غواره او که مدعی سر گوانی نو بیا چه پچا دعوه شوی ده مدعی غلب قسم ورکه علی صاحب نہ تپوسو کا قاضی صاحب شریح وے گوان راکا دو گوان ورطور پیش کر وے صاحب دا سوک تی وے دا یوم امرائیو دے خوازات کرے میرے دا یوم ازوی دے حضرت حسن دا دو بے گوان دے شریح قاضی ہوتا سوے وے چھ دا غلام دا گوی بدل قبول کم دا ازاد دے دے وغستا پنو کرے کے ندے و دا حضرت حسن ستا زوی دے او دا زوی گوی دا شریعت مطابق دا پلار دا پارا نقب لے گی لہذا ستا گوارت شو و زمارون چی سڑے سو چکی دا حضرت حسن گوی ماشاءاللہ اگا دا حضرت حسن چی دا اگا دا شنل رسول اللہ مبارک کل کردی دا اگا حضرت حسن چی دا حضور پاک پا دے شے پوپو نوالی دی گردے دا چوخی بے کولا مسلی بے کولا اگا حضرت حسن چی حضور پاک ترنبے دا نبی علیہ السلام دا خلی مبارک لالا دا پدا خلی کے پدا وجود کی ورداخلی شوی سونا منہ و دا نبی علیہ السلام دے با دروغ ہوئی نا کمی شنڈ چی حضور پاک کل کری اگا شنڈ دروغ ہوئی شی دروغ نشی بے لیکن قانون دے اس دا پیغمبر قانون دے دا خدای قانون دے دا قرآن و سنت دا شریعت قانون دے چی گوئی دا زوی دا پلار دا پارا نقب لے گی لیکن امیر المومنین و حضرت حسن رضی اللہ عنہ طول برابر دی گوئی شریعت فیصلی تا استا گوان رد شو
یهودی را باز قسم ورکو که قسم اخری نگاو غزغره ده ده که انکار ده قسم نو که بغسته ده یهودی نتا پوست که قسم خوری ویو غزغره ده ماده حدیثه بیمار کرو الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه حسن و حسين بعد جنت دزوانان و سرداراني نچه کم ده پیغمبر نو سيده ده بي بي فاطمه وي نه ده حضور پاک وي نه ده او ده حضور پاک شونډه خل کړی دي ده جنت سردار دي داغه خبر بسین دروغ شي لیکن شریعت کې دا غوي د زوی د پلان نه قبليږي ارت شو يا مال قسم نه راکاي او دا جيب اسلام دي دا جیب دین دی بس یهودی پا غصه قاضی صاحب صبر کوا مجلس میں برخواست کوا ای ولی ویداد غره دا دی امیر المومنین دا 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 زمانه دا او تما تلقون دی میرا بانیو که دا اسلام دا داخلی دو چلو خایا دی دین که داخلی دل غوالم کلمه شادت یهودی پا غادالت که مسلمان شو حضرت علی صاحب غزغره و پس واغشتا یهودی تی پا غاره کی واجولا ولای دا اسلام دا برکت تحفش و داستا امیل شده کرتولا گره ده لگ دیانت دا وجه نا ده لگی ایمان داره او ده نیکه دا وجه نا سونا اثارو شو پا یهودی مسلمان شو کنش نیکی دیرو چت شده جی نیکی آغا شده نیکی خلق وی وی پیسه دا ملکان غر سوری کرده خلق وی وی اسپنی دا ملکان سر غر سوری کرده خوزم دا خبر بام پخپل جا ٹک بای خو نیکی چه دا کنا ادا ملکان نا چه غر دنیا غرسولی کئی ادا اسمان دروازه کلا وی من نیکو دا توجه لیشتا دا نیکی با خدای دا قیامت پر ادرا واخری دا نیکی او دا ولا نیکی خدای زیادتی حضرت داود علیہ السلام یو زل دا اللہ نا سوالو کن وی اللہ ما تا دا تلو خایا دا قیامت پرست چی پی صاحب کتاب وزن کیگی دا عمالو دا وزن تلا تاسو چی تلا دا میزان ورطا وای میزان ورطا عربی کی ویو پختو کی ودا تلا وی اگا میزان راتا و خواهی چی دا قیامت پرست پی دا انسان گناہ و نیکی تللی کیگی قرآن شریف کی اللہ تعالی فرمائی وَنَدْوَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْتَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت پرست بدا انصاف تلی بنگو لگو اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه یعنی چا دا نیکی تلی زیاد شوی یعنی وزن زیاد شو خوشحال جن بی اما من خفت موازینه فا امه هاویه وما ادراک ما هیا نار حامیه او که دا گناه تلی درنشوا نو دی بزی نیکیس درنشوا دا گناه سپکشو جنت تا که گناه درنشوا دو زخت بزی نوی اللہ ما تدا تلو خواه اللہ ویدہ طاقت نشید اللہ درخواست کم خیر دی ما تو خوایا نو اللہ و تو ویو گورا براوی قتل نو داود علیہ السلام غند پیغمبر پزمک پریوت بے خوش شو بے خوش پریوت چکل خوش کرا گئے نو چا دیتا پوسو کو ویدہ والے بے خوش شوی اللہ وی دمر لویت تلد دمر غطا کدا اوال آسمانو نو اوال ازمکے دا ټول کائنات پکې ورواچه نو په یو پټه ګټ کې ځایږي پټه ګټ کې نو خدای دا به زمونږ په عمل څنګه دکېږي نو عمل خو نشته چې د وو اسمانونو عمر عمل څوک کې او د دنیا د غرونو زمکو عمر عمل څوک کې او د کائنات غوندې عمل څوک کې دا ټول پکې واچه ګټ کې ځایږي الله څه فرمایي و اے داوودا چې زه وګوالم نو د انسان په یو کجورم ډکول شم یو کجورا برا دیکی یو کجورا پوٹنے کجورا دا او دا اللہ دا رضا دا پارا دے ورکر اللہ دا عباس پر نگانا یو دا دا ما ذہن کی دا درخواست ہوا چوے چھے کم نیکی دے ورکر پاگی نیکی پسی مخا پکے گا چھے دا 500 روپے میں ولے ورکر لئی او بعض انسان چا سر خیگلو کی دا دنیا قانون دا دے چھے ننسبا خسوک دا چا دا خیگلے بدل پر خیگلہ نخلاص ہے خیگلہ دے وسرا اکلا ناغت بل مطلب دے بیا وکا چا سرم خیگلہ اکلا دا تمہ بتنے کہ چی دے دے پارکم چی سبا دا ما خدمتو کی دا تمہ بتنے کہ چی دے پارکم چی دا ما کارو کی
احسان با پیوارلوم چی اے دا سر میں دون خی گلا کرے دا نبی علیہ السلام فرمائی لا تبتلو صدقاتکم بالمن والعزا چی تاسو کلم صدقہ کوئے نو پچا احسانو نما علاوے چی تاسر ما خی گلا کرے دا پلی صدقہ خرابی گی اگل تکلیف موار کوا چی راشا ما در صدقہ در کرے دا اس ما سر دا بوجیہ بوڑے گا چار سدی پورے نا دے سر صدقہ دے خرابی گی باتی لے گی او چې څومره صدقه دې وکړو تا سره د هغې مقابله کې چې چا در سره کړې چا سره دې ښه وکړل هغه ښه در سره نه کوي پروا مه ساته خو یار ما ورسره څه کړي د څه وکړله راځي راځي د هر چا لله راځي ما څه څه ښېګله کوم دا دې ما سره څه کوي دا کړله راځي نو غیر اختیاري خیر دې په دې خدای نیول نه کوي خو قصدن دا سوچونه مه کوه نیکي واخله او کندو کې کېږدا دنیا کے بم خدے ددی بدل در کئی او قیامت پرز باب یاد تل قیامت پرز پا تل کی پتہ لگی او قبر کی بدت رنا پا شکل کی پتہ لگی کہ بیا قبر در ترنا شی کنا او دا تیارہ دی ختم شی نو او خو دا خدے لگی نے کہ میں کڑے وی کہ لگی زیات وی خدا رنا بند نور ام زیات وا دا دا قبر کی دا بستر چ ما تک م پرتا دا او خو دا خو خورو کی پرے وتا ما نیکی کڑے وی نن بدا خورو بستر نہ وا نن بدا فوم بستر با وا نن بدا جنت بستر وا نیکی کڑے وی دا بستر بڑے را ڈبلا وا تو نیکی کڑے وی دا مار بنے وی را نیز دے شوی دا لالم بنے وی نیز دے شوی ماتا او دا گزار والا فرشتہ بنے وی نیز دے شوی تے نے کو پتا با سلور فٹا خور نہ لاندے لگی تے نے کو پتا با قیامت پ میدان کی منتلگی تے نے کو پتا با پل باندھ لے گی پولی سورات کے جہنم دے پاسا کم پل دے او اللہ فرمائی ام منکم الا واردوها کان علی ربک حتما مقضیا ہر سڑی بے دے پاسا تیری اللہ کلا کا فیصلہ دے اٹھالا حال تبا پتا لے گی تدین پر بزرگانوں کی علموں کی عالم تیر شوی دے ابن جریر تبری رحمت اللہ دے دا دو تیر شوی دے دو کسان یو دا اہل سنت والجماعت مشرو یو معتزلی دوالو تفسیرو نے لکھے لی او دا دوالو زمانم تقریبا یو دا دا چکم دا اہل سنت والجماعت والا ہے دے وی ہندوستان کے جو کلی کی اسیدو یو جماعت کی یو مولانا سے ابن مسبق زکاو وی دا کال پا دی منس کرا سر خرچ خلاص شو خرچ خلاص شو نو من بستری په وګټلی چې زو کلی تا وی دې د جمعات مخ کې دروازې مخ ته یو يهودي دکاندار بابا هغه له موږ سودا غشته بلد شوی نو را پاسې درته وی چې طالبانو څه کوي موږ بابا خرچ خلاص شو زو وطن ته وی سبق هم خلاص شو نه سبق خونه خلاص خرچه خلاص شو بیا برازه او خرچه رو لونو بیا برازه باقی سبق با پورا کهو ویدا سو که زه ده خرچه ده وجه مزه زه جماعت تا او چه تا صبحان سمر خرچه کی گی زمان ده دکان نوڑه پیسه بده در کو سو دوڑه من ویدا خوبا سطه او کنو وی چه نه عربانه پیشو چه ده سط خبره نده زه جماعت تا یه مومی بابا خیر ده خپکیه گم خدای ده سر خوکا وی نکنه تاسو یو آسمانی کتاب خدمت کوي د قران شریف او زمان په یو آسمانی کتاب ایمان دی چې تورات دی نو کتاب تاسو نه آسمان دی او زمان نو د الله د رضا لپاره پتا سو خرچ کول غواړم زه جمعه دی ډیر خل وی جمعه تلالو او بستر مس پر دی خپل سبق ان پوره کړو اخلاص دی ته وی سړی کافر دی لیکن نیت ته وګوره لکه ته چې طالب راشي درته آواز وکړي ودي پر اوړی خدای مبخا او ته په زړه کې دا نیت وکړې چې یو مسافر دې ډوډۍ ورکوم دا جدا ثواب شو او کله کې دا نیت وکړه چې دې پرې د الله قرآن زده کوي دې پرې د پیغمبر حدیث زده کوي او مسافر هم دی نو ځکه ډوډۍ ورکوم او هو نو ثواب دې څونه وګټه دومره ثواب دې وګټه چې د حد نه وتې د دې ملا صاحب په دې علم کې تازه لیسه پیدا کړه چی بیا دی ولا خډوډه ورکړه خن ولا دی ورکړه هو ځان له بخیر له کمزورې خو دلت خډوډه ورکوم ولې ولا خو ورکوم لکه دې په پیغمبر دین زده کوي پیغمبر خو یوازې د مولا نه کنه خو د ټول په شریک دی خدای خو یوازې د مولا او د طالب دی خدای خو زمونږ د ټول شریک دی اسلام او شریعت او د دین خو یوازې د مولا نه خو زمونږ د ټول شریک دی نیت دا وکړه د مولا سره دی عالم سره دی طالب سره دی چنی سره
او دی جماعت سره او دی مدرسې سره مدد کوم، دا زد الله غره داده پاره کوم، من الله خوشاله شي، او دا نیکان خلق دی زما به ثواب ډیر شي، او دی په دین خدمت کوي نو مال به الله اجر زیات راکی. ګوره اخلاص او نیت کوو نو بیا ته تماشا د اجر کوه. بیا سبق هم خپل پوره کړ، کال تیر شو، بابا د دکان نه هم سودا راوړه چې سبق خلاص شو. مونږ ورلو بابا تو دیکھ پل ڈال باش رو باسا کاپی دی رو باسا سونا پیسے دی پر من قرض دی، ما خو بچے نہیں دی لکھے دی، او دا خوطانی پول کال من سو دولے دا نغدیم دا نوڑی دی، اے بچے ما دا اللہ در رضا دا پارا دا خدمت کرے دی زی پا مخم خوا دیر خد اللہ رو ویلے زمانہ تیرہ شوا دیر زمانہ نوی زبیت اللہ تلالم حجلہ تره یو سو مرگرو نا آغا زمانه که خو دا دوم رش نو دا وست کم رش ده وی تواف هم که و پا تواف دوران کسی گورو که دا یهودی بابا پا دی مطاف که ناسته لکه شک پیدا شو خو زمانه تیره و پورا پی جنگلو نکلشوا شک هم پیدا شو چه تواف هم خلاص که ورل ورطا بابا یو تا پوست دا نکو چه خپا نشه وای بچه تره انجستان دا فلانکی کلی خونه هم دا غیم بابا ته دکاندار او چېغه دکاندار خو بنی بچو مغه دکاندار یره بابا یو ته پوس کوچی خپانه شي او دکاندار خو يهودي نن ته پته ده او ته حج راغلی يهوديان خو حج نه راځي به بچي مغه دکاندار زه يهودي خو ما ته الله ایمان را نصیب کړی دی مسلمان شوی حج راغلی بابا خطا سو سوکه چې زما دومره شجره نسب ده ته معلوم دی وی بابا مونږ طالبان یو چې خرچه خلاصه و د کال باقي خرچه را باندې تا وکړه او سړی را پاسې د ډېرې خوشحالۍ نه وجل الله تعالی غاړه وات اے بچې ما ته خو الله ستاسو په برکت ایمان را نصیب کړ بابا څنګه وی چې په کومه ورځ ستاسو رخصت شوې د شپې مې خوب ولید خوب کې مونږ کره یو سړی راغی یو نوراني چهره یې وخښته او دا دی مخ نه داسې پلوشه او شواګانې خطې او ما د اندازې نه ده وی چې دا د مسلمانانو پیغمبر دی ورمنډه مې کړې حضرت تاسو مونږ کره څه کوئ خیر دی وی تا زما د دین د طالبانو مرسته کړې ده مدد دې کړې ده خرچه دې پې کړې ده تاله زیر در کوم د الله په کتاب کې ستا د جنت او د ایمان فیصله شوې ده ښځه مې پاس وله خوشحاله شوم چې داسې خوب دی ښځه مې سړی ولې دې پاس ولم ولی خده خوب میولی دا سو خوب دیولی دا ما خوال نده بیلی ویده مسلمانان و پیغمبر می پی خوب کیولی یو ناشنا چه هرخ کلی رناگانی تیخیر جی می سیب تاسو من کرا سکوه ویده ما را طالبانو مدد دی کرده دی تا تا زیر در کم خوش خبری در کم دا اللہ پا کتاب کستا دا جنت و دا ایمان پیسله شوید نما پا یو کتاب که سور دست کتلی و زمان شیخ سب اول دستی کلی پا خپل خود باتو که آقا تقریباتو که چه پا زمان پا کور که سورلس کسانو پا یوش پا دا یوشان خوب لی دلی دی وی لالو اغا استاسو مولا سبلا او دا اغا پلا سنبیاتو که خدای پاک ایمان را نصیب کرد او دا نبی علیہ السلام مبارک نیو صحابی تا پوست کئی اس برا تا دا نور اب خبرا دا حدیث پرانا کی بدر توازی حاشی بخاری شریف کی حدیث تے دا نبی علیہ السلام نتا پوست کئی دا اللہ رسولا ما خو پا کفر کدیر صدقی ور کدی دی او ما خو په کفر کې ډېر مریان آزاد کړی دي او ما خو د کفر په حالت کې ډېر نیکه کړی دي نو مالا به الله اوس د اسلام نه پس داغه اجر راکړي کنه اسلام مې ورو مسلمان شوی دی ارأيت امورا اتحنس بها فی الجاهلیه ما جاهلیت کې کفر کې چې اسلام نه وروړي ډېر نیکه کړی دي من صدقه و اطاعه و صله صدقی میں کری دی برایان ازاد صلی رہے میں کری دی حلی فیہا من اجر مالا بخد اجر را کی کہنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدھے سے فرمائی بی اسلم تا علا ما اسلفت من خیر مسئلہ گر دیرا گرانا مسئلہ دادا طالبانو تے من گرانا وائیو پا کتاب الیمان طالبانو تے گرانا وائیو خستاسو دا پارا اسان جواب دا کہ تالا خود ایمان خم دا دغا نیکو دا برکت درک کلا نور سغوالے چې په کفر کې دغه ښه کارونه کول د هغې په برکت د لخدې ایمان غوندې لوی نعمت درکړه نو کافر چې په کفر کې ښه کارونه کوي نیکي به ورته ونویم خو ښه کارونه به ورته ویم نو بعضې کافر له خدای د هغې په عوض کې ایمان ورکوي نو چې مسلمان په ایمان کې نیک کارونه کوي الله به هغه ښه اجرونه ورکوي که به نه ورکوي
اخلاص غواړي، نیت غواړي. نیت مضبوط کې اخلاص، چې نیت د اخلاص څومره زیاتی کنه. یو حدیث کې راځي الحسنۃ بعشر امثالها، چې نیکی یو پلس تھا. یو بل حدیث کې راځي مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. چې یو روپے څوک د خدای په لار کې خیرات کی، یو په وو سو دا یې ثواب ورکړي. همدغه آیت کې عجیب الله يضاعفها ويضاعف لمن يشاء، چې خدای پاک یې نه ملزیاتې. او بل حدیث کې راځي چې یو کجور د خود د غرم له خدای غټي. طالبان زمین سوال کوي چې دا خو د نصوصو مینځ کې لږ داسې تعارض غوندې راغی، یو پلس شوه او پکو یو په اووه سوه شوه، او که د هغې نه زیاته شوه او خود دغه رومره خو بیا نور هم زیاتېږي. د دې څه مطلب؟ نو علما لیکي چې دا اختلاف په اخلاص دی. اخلاص چې کم دی ډېر لږ دی نو یو پلس اجر شو، اخلاص زیات دی نو یو په اووه سوه، هغې نه هم زیات دی د هغې نه ثواب زیات، اغیر هم زیاد تینو کجوری نده خود غرم جوڑائی. اخلاص بس صدقه که نیکی که سوک ما خبرو اللہ در ازاد پارا کوا، پتا کوا، زباطن پی مکوا، بیگار تی مالا، خدمت تی مالا، که کئی خبر ادا بدا ندا. یا پختانوی یو لاس دا پرق نخیجی، تو چا سر خوکی او تا سر راغی مقابله که خوکی حل جزا الاحسان الانسان دیر خبر ادا. دا مطلب نه چې څوک سره خېګړه کوي هغه سره بد کوي، نه، دا ګنا ده. د خېګړې مقابله کې خېګړه پکار ده. چا چا سره خېګړه وکړه هغه بل هم پکار چې دی سره خېګړه وکړي په خپل وس مناسب. خو یاره ډېرې ته د هغه نیکو په مقابله کې خېګړې نه غواړي او خلکو ته یې ښودنې هم نه کوي دا نیکو خپلو. او دا وایه چې ما نه په لوی الله خوشاله شي، او دا نیکي زما په قبر کې په ځن قدن کې په آخرت کې پکار راشي، هغه ځای کې چې هلته بېده نیکی نه بل شی نه پکارېږي. تو بے تماشا کوا دنیا کے خدای جر در کئی گنی در کئی نمارو نمار دی خبرو مقصد دا کہ من طول نیکی اکنے کا عمالی پوٹی پوٹی نیکی مرے صلی السلام علیکم چا سر ملاوے گی ہلو ہلو آوازو نکے پلو پر ٹیلیفون باندھے ہلو ہلو علیکہ ہلو نسق والے کچھ ٹیلیفون ملو شوی السلام علیکم کوئی سواب دیو بیٹا اغبلتوی ہلو ہلو سوکے ناغی پلے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ تا سمرا ثواب گٹا گا سونو گٹا جدا کیے گی بے السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم اللہ سبو خودے ٹاٹا ٹاٹا اما شمانو بچو تم خے ٹاٹا ٹاٹا الکا ٹاٹا لے سے جوڑے پلے ما تا خدا بعض الفاظ دا انگریزی استعمالو خندہ و پورے رہ جی اور ٹاٹا ہم سے لفظ دے یو سری تاوی لکا یو کارو کیو شکرن ستا مشکورن یا پختو کیو مہربانی نمخ لفظ دے دا دے احسان لفظ دے تو سو ویلکم او فلان کیو ڈنگری او بلورتا سو یہ لکا اوکے لکا دا دا انگریزان و تحذیب ساری او فلان کیو فلان کی دا پری دا ساری ماری دے اوکے موکے او ٹاٹا دی پا دے عربی الفاظ استعمال کے کب جدا پیغمبر دا مبارک خلی دی کم الفاظ دا پیغمبر دا مبارک خلوی رشتہ ہوا ہے آئی کہ بخیر دیلو کل دے ناولو دا خلوی بھی دا پیغمبر مبارک دا خلوی اس طرح خلو بالا دا کیا ہے دا اصل کے دا الفاظ کسو کے استعمالی پا ارا جبا کے سالے استعمال کولی شی مانا ندی دا جب استعمال خود دا خلق زمون دے عربی الفاظ تا سپک بوری اگر سلام تا گوڈ مارننگ او گوڈ ایوننگ او فلان فلان کے لیکن گوڈ موٹ دی پریدا السلام علیکم وایا ورحمت اللہ وبرکاتہ کل دا عربی الفاظ وای پلی مشر میں گا پلی زان رب زرہ سوا مک بگنا دخل سوک پا خطونے کی باغ دینا با پا خط کی با بسم اللہ نہیں لکی انگریزیہ کی با پکی لکی حلکہ ٹک تانگریزیہ کی خطونے سوک لکی اور سوک پردو کی لکی اور سوک پختور کی دارتے اخبر اس طرح گانی لی بسم اللہ عربی کے سر کی لکا بسم اللہ الرحمن الرحیم پلی اللہ قورتا ورداخل شے وی السلام علیکم ورحمت اللہ خقل سلام پا کور کی چوا باشا خلق علیکہ ولی ابن پا خضو بسلام ہو چیو خضو بسلام نا تیسی جلو شو خضو من پا کاجی پا خامن سلام ہو چی السلام علیکم ورحمت اللہ دا نیکی دا خوکورتا ننواتے خضو لپا کار دی خامن نفور انشو چت کی واسکرتے والی چادرتے والی کورتے والی سپلیتے والی کیوڑے والا ذر روز غلی کور دا پوٹے نے نہیں کہہ دیو پر اللہ خوش آلے گی کور کی خضو باندے جے کار زیادتے ذر دی چالو والے بٹھنگنوں سر پریکا
مان رخد بڑوا جوڑے در بدوی خواہ مولی سے خد بڑوا رانا جوڑے نانا دا بڑوا تو ابنری دا سنت تے بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی دا رسول اللہ مبارک پا صفاتو کے کان فی محنت اہلی ہی کور کے دن بی بی بیانو سر خدمت کو تر پیغمبر نبی صلی اللہ کور کی خدمت کولی شے خد سر کار و سر اقبل کولی شے بدا دنا ستا جن مر گرے رے تب آغی سر مدد کیا بتا سر مدد کر اب ستا خیال ساتھی تب آغی خیال ساتھی بخی خبری دی بچو سارا بچو دا پلار سارا گاونڈی دا گاونڈی سارا دا تھوڑے نیکی دی کنا نو پدے نیکو با منگا عمل کو اللہ چی خوش آلو نو نیکی با کو اللہ خپا کو گناہ با کو اللہ پا نیکی خوش آلی گی پا گناہ خپا کی گی اللہ دے منگا نیکو توفیق را کی رب العالمین دے منگا نیکو عمل و توفیق را کی اللہ دے گناہوں نو نمو ساتے خدا پاکا تو سمرا نیکی من کردی دی کدے منگا پا کسی کوتا ہے شوی غلطے شوی غلط کے تونے شوی خدا احسانات مکڑی باطلی مکڑی یا کارے مکڑی تو اللہ تا معاف کے اور روئے نیکی ہم پخپل دربار کے قبول کے اور پا دو چندون و جنون باندے قبول کے اور خدا دے نور نیکو توفیق را کی دے گناہ نمو ساتے اللہ چا سوک ملیدان دیتا والا شفا ور کے سوک قرد داران قرضون اخلاص کے نمی دے کارخانوں کے بعد دوستان دیتی لفونی کرے لے سہا جتنی دے اللہ دے والا پورا کی پروردگارا چاہتا سب پریشانی وغیر پا خوشحالو بدلے کے اللہ کا چار روزگار نہیں دا حلال روزگار ور کے کم نوجوان طبقہ دا چیدہ اگی نو کرے نشتا اللہ نو کرے والا دا حلال ور کے سوک مریضان دی پاک سپا تعلیم کورن کی طول شفا ور کے تو چاہ سب پریشانی دا اللہ پا خوشحالو بندے بدلے کے چھ سوک زمون دی جماعت تلے رو دیزین راغلی دا اللہ پا یو قدم مولا جرون ور کے رب تا زمون دی راضی شے قبر را ترانا کے زن قدم دا سخت نمو ساتے دا محشر پلو یا روزم خدای دا نبی علیہ السلام دیدار و ملاقات نصیب کے دا غیر مبارک لازا حوز کوثر و بم نصیب کے جنت الفردوس نصیب کے اخر وقت بخلیہ کریمہ نصیب کے جلال الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.